أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم You are بیا حاضر یو د فکس سټرکچرز کلاس سره متوجه سر په دغه کلاس کې د معمول مطابق مونږ ډېرو مهمو سټرکچرو باندې خبره کوو راځو نن مو بیا یو اړې په روزمره ژوند کې ډېر زیات استعمال وړ او ډېر زیات اهم او اسانه سټرکچر راوړل کوشش وکړئ دغه ویډیو تر اخره پورې وګورئ لایک کړئ او ملګرو سره حتما شیئر کړئ تر څو نور چاته هم ګټه ورسیږي راځو د نن ورځې درس ته لدی وروسته بعد لدی لدی نه بعد تاسو زیاتره وخت کې په روزمره ژوند کې تکراروئ که نه چې لدی نه بعد به زه داسې نه کوم لدی نه بعد به زه داسې نه کوم نو د هغې لپاره مونږ لفظ استعمالوو آفتر دس څه استعمالوو آفتر دس یعنی آفتر دس پلس سینټینس لدی نه بعد کویلی کو جملے پچی چھے آفٹر دس آئی ول ناٹ گو دیئر وونٹ آفٹر دس آئی وونٹ گو دیئر لدین آباد با زہلتا نظم لدین آباد با زہلتا نظم آفٹر دس شی وونٹ کم ہیئر لدین آباد بہاگا دلتا ناراضی آفٹر دس شی وونٹ کم ہیئر وونٹ کم مین ول ناٹ کم ہیئر تاسو بلے جملہ ہم تھوڑا بڑے سے چھے After this, I won't play cricket. Ladina baad ba za cricket na kaum. Ladina baad ba za cricket na kaum. After this, I won't talk to him. لدین آباد بزاغ سرا خبر نکوم لدین آباد بزاغ سرا خبر نکوم مانا دادا چه لدین آباد بزاغ سرا نغاگیگم زمونگا مین خبر پنن درس کی چه شده آفتر دس بعد لدین لدین وروستا لدین وروستا گرانوز دا کون کو پوشش رو کوئی چه بدا سٹرکچر بانده کار رو کوئی پریکٹس رو کوئی سمرا مجھے وسوی نور جملے کی جوڑے گئی بیا ہم کا مشکل وہ نو کمنٹس باکس کے پلا رایا پلا کمنٹ پریک گرو ومن اللہ توفیق